السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو زه یم عزیز الحق مخوزوال. امید کوم چې ښه به روغ جوړ به وروڼو. نن در سره کومه ویډیو چې شیر کوم د انسان د عقیدې په باره کې. د انسان عقیده چې دا ډېره زیاته مضبوطه وي. سایډ باندې به تاسو ته دغه ویډیو ښکاري. دا یو میږی دی جي چې دا په یو مصیبت کې ګیر دی. په یو ګټه کې د اوبو په منځ کې یو ګټه ده. په دغه ګټه کې دی ګیر چاپېره ځي، دته د وتو څه لار نشته دی. نو سین کوئ دغه ویډیو چې دغه میږی چې دی دا به الله تبارک وتعالی د دغه ګټې نه څنګه وچې ته تېر باسي، او په خپله لږ ډېر سوچ وکړئ چې یاره الله تبارک وتعالی نه چې دومره خس میږی نه دی هیر، نو د دومره غټ انسان چې دته اشرف المخلوقات ویل دي، او دا دومره انسان چې د سره د رزق وعده کړ او دته دا ویل دي چې یاره ته عبادت کوه رزق به زه درکوم. نو هېڅکله هم دغه انسان چې دی د الله تبارک وتعالی نه هیر کېدلی نشي. او دې کې یو عبرت پروت دی، موږ او تاسو لپاره یو سوچ پروت دی چې یاره هغه صرف او صرف د الله تعالی د ذات په باره کې او د انسان په باره کې دی چې یاره الله تعالی د هغه هیڅ داسې یو شیز په دې دنیا کې نه دی چې د هغه د الله تبارک وتعالی نه هیر دی او هغه به الله تبارک وتعالی هیر کړي. د چا سره چې الله تبارک وتعالی د رزق وعده کړ د رزق به ورکوي، که چا سره د څه وعده کړ نو الله تبارک وتعالی هغه ورله لازمي ورکوي. وروڼو د ویډیو مقصد هم صرف دغه دی چې یاره الله تبارک وتعالی په ذات باندې زموږ او ستاسو پوره یقین راشي چې یاره الله تبارک وتعالی د دې نه مخکې چې څه کړ دی هغه هم الله تبارک وتعالی کوي. څه چې په راتلونکي وخت کې کېږي هغه به هم الله تبارک وتعالی کوي. زیات په معاشره کې موږ داسې خلک پاتې کېږو چې یاره بیمارۍ کې یا په قرضونو کې یو قرضې را باندې، نو موږ وایو یاره موږ له الله تبارک وتعالی څه راکړ دي، یا داسې غلط الفاظ استعمالوو چې داسې یو مصیبت راشي هغه چې هر قسمه وي په موږ باندې خو چې راشي، نو هېڅکله هم داسې الفاظ استعمالول نه دي پکار. دغه ویډیو تاسو ګورئ، دغه میږی چې دی دغه الله تبارک وتعالی د دغې ګټې نه وچې ته څنګه پورې بس دغه پاڼه راشي، دغه پاڼه کې دی وخیږي، دغه پاڼه روانه شي په دې اوبو کې او سایډ له لاړه شي هلته یوې ګټې ته ونښلي او دغه میږی چې دی خپل هغه وچوبې ته پورې وځي. نو دا چا پورې بس دا الله تبارک وتعالی پورې وستو. او دغسې انسان چې دی انسان که هم په څه مصیبت کې ګیر وي هغه به د هغې مصیبت نه څوک خلاصي؟ الله تبارک وتعالی به خلاصي. نو هېڅکله هم وروڼو په الله تعالی باندې عقیده مضبوط ساتل پکار دي. الله تعالی ته ځان سپارل پکار دي چې یاره الله تبارک وتعالی چې ما له څه مقرر کړي هغه به کېږي. د ویډیو د کتلو یو جهان مننه. اوس درنه غواړم اجازت تر بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.